Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning, subah bakhair, sabah bakhair. Umid de ji ta tul bakhair aw deer kul safa sutra mahol le ta sketeshi asman ta ta sul guguri bilkul safa fizada wajasada wajdad che deer zabardast baran purun shwe de aw das zabardast baran che mashallah mausam bilkul badal ko aw zamanga تپی خور فضا چې کومه هغه بالکل صفا سوتره ده تاسو کتی سي دي اسمان ته ګوري بالکل صفا سوتره دي اسمان او نورم خکړ کروته دي او دین علاوه زمون د دې کوټې د چت وګوري نام بالکل صفا سوتره شي زګه چې باران وشي دلته موږ وې پر وخو نو بس بیا صفائی بالکل تازه بالکل صاف سوتره شي او زم ما زمزم چې کومه ده ناشته ده او سره را بار کړی دي او اجوا داد دي او دې ته پروت ته خوراک هم مزیدار او کوتره موږ دلته اچولې ده جی کوتره مار وړې و پرون د شپې او دام اچولې دلته کې داله کوچی شي لکه چې باران شوی او کوتره موږ سیم دلته چوچی وچیږي دین علاوه ډکس د پاره او د دې خپل ربیټ د پاره چې کوم موږ دلته کوتره اچولې او دلته کې ټول ته خوراک ملو شوی دی جی صرف پاتې دي زمنګا داس شي دی دا تاسو چوری خرگوش تر نه جوړ شو خرگوش تر نه جوړ شو دا تر چاره وړي ها نه چاره وړي چاچو در تر وړي او دا ریحان دی جی ریحان زیا او دین علاوه جی زمنګ صرف بجی سپاتی دی بجی ست صرف باجرا اچول دی باقی ټول سیزن ته خوراک منا کا چول شوی او ما یو بل پاټو ک تو زمنګ دا خرگوش دی کنه دا سلطان سره مرګری شوی دی سلطان تنگی را تنگی ای ګور او دی سلطان تنگی ډیر زیات ګور ها دا بو سلطان بس یې خو اسی ګور ورشه شہزاده ورشه سلطان تنگ ورشه سلطان ای سلطان بس شی تنگی سلطان ای ور پشاش سلطان ور نسخ تنگ دی کنه او زمونږ بجی سټیکم دی جی ای تا باج رشته دی فلا یره زم نو ورتا چو مزه کچی دا باج ردی ختم کی مکمل په وجه نه پس ورتا اچي او بر بجی سره بلګ خبر یو کی هلو بجی څنګه ماشاءالله ماشاءالله خیری خیر ان نمندم نه چونی الله بندگانو سان دی منډه هوا چې دلته یو بجی ناشته تو کی ناس کی ګور کان نمون دی واسه او د دې پنجرم بالکل ماشاءالله او چکړه سره ګیټ بل ګور دی ته چې هغه سر ته افوانه کې دغه نه بده ته بار او به چې کوم دی هغه بار را لړ نشي مطلب د باران وب د نور نشي او اجو زمزم چې کوم دی هغه خمړی دی ماشاءالله ماشاءالله زمزم زمزم ماشاءالله ماشاءالله څنګه بیٹا خی جوړی صحت کې خدي او اجوا تخی ماشاءالله ماشاءالله اجوا هم خدا او تخی ها او دې ته چولې شي دې جی خوراک او ماشاءالله خډیر دې خډیر خوراک ته پروت دې مې دې ته بوته صرف لګلا سو کبې پکې دې خلم لو وخی کنه چې دا بوته صرف مسې شو دا دې کې وبیا دې خپل خلو وخی او دې نه علاوه دا وګوري خجی زمونږ شاهزاده ته وګوري شاهزاده شہزادہ دغه تنکڑے دے سلطان سلطان سره مرګری شوی دی شہزادہ دی خوشا دلته کی چکم دی جی دا گیچ خو وچ دی او پرون باران سره د منکول گیچ لبلون دی او دا گیچ او دا گیچ ځکه چې دی کې نه خورشت دی او نه پدی کې بل سشتا خو ما یو شی نوٹ کو چې خور ډیره خدا بنسبت د نور سیزونو چې موږ دلته کې خور واچو دا بډی رخصی دا دن نزینه دي دن نزی کې بداسي یو تخته لګي دی ټول پنجرو کې چې بار وبم ناراضي خورم ناراضي بار زم نه ګندګي او دن چې کوم خور مور پرتی هغه ته نقصان نه رسي نو ان شاء الله تعالی به بده کې دن خورې شو دا ټول زم دا بده خورونه ډکو د خیر سره او باقی باجر دلته پرته ده څه شو باجر باجر خو دلته پرته پرون مان دلته هیڅ شو مارا ځنند کړو زما چې څومره خیال یم دلته چرته باجره پرته ده خو ضرورت نشته فلال چې منګي خپلو دغه لواج دي کې بم لګلا سو چې دا لګوچ څه پچې دي دا لام دې چې کوم دي بیا زمونږ اجوا او دا ونه خوري زمونږ اجوا زمونږ زمزمې بیا د خوري چې لم دوي کوتره نو دا د دې طریقې د خجی تاسو چې کوتره خپلو دغه لا چوي سارو مارو ته نو هغه کوشش کوي چې هغه تاسو سیټ ته اول وچکی
او چیدل داغه ډیر ضروری دی جی څنګه جی خې ماشاءالله ماشاءالله نو بجی زم نور تر ډیر خوشحالی چې سمر نوري په دی باندې نو دی به خوشحالی ځکه موسم یخ دی او نور ندی هیټ علی او باقی موسم خو ډیر مزیدار دی جی فلحال خسته نور دی او ډیر مزیدار لګی جی نور او محمود لګیا دی جی کوترا اچي چرګانو ته منکول ته واچوله او منکول او کوینز لګیا شو دی پوری کوترا لگا لگا واچو بچی بس ته نور ما واچو اے دی نور چرګانو ته لګ لګ واچو محمود اغي دوانو تم لګ لګ واچ لګ لګ راوړه دیتا واچو واغه بل تا واچو شان لاندې ور واچو لاندې دغه کی سوري کیا کاسه کی واچ کاسه تی روبا سه کاسه کی وتا واچ لاندې نه روبا سه کاسه لاندې ها لاندې روبا سه فرینڈ زمنگا جو زمزم را پاس دل ادو گری جی خوراک شروع کو ماتا اس تویل کنا چی تا صبح اس کلم چری تا خوراک واچوی اغا بنو چتا وی دی بکینی جان بدمکی بیا برا پاسی بیا بدی کی خلوی بیا بکینی نر جناور عدت وی دی جان مڑئی او بیا غی من خیر کی رست شوند ور کی دو گری جی دوان لیا دی خدم ازی مزیدار خوراک دی خوشت محمود یہ خاص خوراک کی بچی بس کتا سو مطلب دسی راضی خپل چیلو ته یا سارو ته بس صرف یو لاس وته پکې وخی داسي باقی نور خوراک هغه پخپل کی غزان مړی ته بیا او کنه تاسو دسی عادت کی چې ورته واچوي بیا تل لري کی بیا ورته واچوي بیا لري کی نو بیا تاسو ستوري کوي او دی به خوراک نه کوي نو ان شاء الله دا بوس دا ټول ختمي دا وګوري ماشا الله سمر شوق سره لګیا دي او اول ناس ته نه خړل او سمر شوق سره لګیا شو خوراک شروع نو دا سیکریټس دي دا تاسو زده کړئ او باقی چې کوم دي زمونږ مودل حسن چې کوم دي دې تم کوترا واچول او دې تم کوترا واچول دوانو ته کوترا واچول صرف یو ایشو ده چې زمونږ نور چې کوم دي هغه په دې سایډ باندې راشي دي او داسي دي داسي بیا کوزي نو که زمونږ دا گیټ چې کوم دي دا بجای د دې لاس په دې بل لاس باندې ونو دا ډیر فائدہ وي ځکه چې بیا مایه باندې نور لګیږي او صرف په دې یو گیټ باندې نور لګیږي او په دې باندې سحر ټیم کې لګي وختي ټیم کې دا دې خو نور په دې باندې نه لګي نو په دې وجه باندې بیا کله کله دا گیجنو چې کوم د سمیلم شروع کی مردار شانتی بوی کوي بیا ځکه چې میتیازې کې یو چرګان دي نو نور چې په سمره لګي دا فائدہ کوي نو ان شاء الله بیا چې په دې کې موږ خور مو راواجو نو د سمیل مل بدی بیا ختمه ان شاء الله تعالی خوري نه چې دا ډک شي د خیر سره خجی اجو زمزم سوک ماشاءالله ماشاءالله خوراک ته لګیا دي نه ختی دي او خو مزیدار خوراک کوي او دې ته وګوره جی دې د خان زوی له وګوره دلته کې ناست ته د خان زوی یا د چا زوی د خان زوی دلته کې ناست او باقی دا فوم چې کوم دي جی دا لا پاتې دي دې لګول دا به ان شاء الله تعالی د اجوا او د زمزم کور باندې لګي چې دا د باران او د یخنۍ نه محفوظ شي ان شاء الله زر تر زر به کوشش کوو چې دا موږ دلته اولو د خیر کی کوتره موتره دلته پرته دی جی او زمونږ غره ویټ ته وګوره شاهزاده ته شاهزاده هغه ته کې ناشته سلطان سره دوستانه جوړه شوی سلطان سره خو بیغه مپروت دی نږدې اردو جی تاسو ته خو سلطان لري تنگړي سلطان ولی شاهزاده تنگړي ها شاهزاده سلطان متنګ وکنه بچي زه ورشه شاه بوسي تنگ ګوري وته خدي ګوري وته نش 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 ماشاءالله ماشاءالله قرآني قرآني اي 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 واو واو سلطان سخت تنگ کړي سخي فاضاب کړي او سلطان تیری شاهزاده متنګ وکنه بچي بال بنا او باقی جی هر څه ټیک ټاک دي او جی فرینڈس دا و زمنګا مختصر شانتی ویډیو او امید دی دا ویډیو بس تاسو خوښ شوی که ویډیو مخ خوښ شوی نو ویډیو در سره لایک کړئ او زما چینل ارشاد 91 در سره سبسکرایب کړئ پنځه وخت مونږ پابندی کوي دا د کامیابی راز دی ملاوی ګوج ان شاء الله یو نوی ویډیو سره ترې پوری السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ